بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. گرانو زکونکو، الله جل جلاله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشاله اوسئ. گران زکونکو، پرون مو د نصر سورت ویلې. اذا جاء نصر الله دې سورت ته کوم نوم ورکړی ده؟ د نصر سورت ورته وایي. دا سورت لنډه واقعه دا وه چې موږ او تاسو د دې ټول الفاظ او هر څه یاد کړو، لیکن په دې کې زه واقعه وایم. کله چې دا سورت نازل شو، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته صحابه راغله او وی ویل چې اے د الله رسوله، دا خو مکه فتح کیږي. نو ډیر زیات صحابه خوشاله وو، هر یو صحابي خوشاله وو، لیکن ابن عباس رضی الله عنه چې د تفسیر په علماو کې رئیس المفسرین ورته وایي، د ابن عباس رضی الله عنه څخه یې پوښتنه وکړه. وی ویلې چې د دې سورت معنا دا ده چې دین پوره کیږي او رسول اکرم به په موږ کې نه اوسي. ډیر زیات پوهېده، یعنی هغه څوک چې ډیر ژور علم خاوندو په تفسیر کې، او رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته دعا هم کړې وه چې اللهم فقهه فی الدین، اللهم فقهه فی الدین وعلمه التأويل. نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته د فقاحت او د زیات علم دعا هم کړې وه. هماغه و چې خدای پاک هغه ته ډېر زیات علم ورکړی و. ګرانو زده کوونکو، د تفسیر او هغه ته به نوځو. پرونی سورت اذا جاء نصر الله زه یو ځل وایم، او د هغه نه بعد بیا موږ او تاسو نننی خپل درس ته راځو. پرونی درس یو ځلې واورئ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. گران زده کوونکو، نن زموږ استاسو د قدر سورت ده. کوم سورت ده؟ د قدر سورت. د قدر سورت به ګران زده کوونکو د دې لپاره چې ښه یاد کړو او صحیح په تجوید سره یاد کړو او صحیح او سالم عربي لهجه سره یاد کو، هغه لهجه چې موږ او تاسو خپل ځان لپاره انتخاب کړی، هغه به ان شاء الله په هغه لهجه سره تکرارو. اوس به ما سره هغه د تجوید احکام یاد کړی، او کور کې مو چې کوم خارجان ته انتخاب کړی د هغه څخه به اوري او هغه لهجه سره به ان شاء الله یادوي. نو سورت قدر به موږ او تاسو لومړني درې آیاته وایو، او بیا به درې آیاته نور د سبا په درس کې وایو چې تر څو موږ تاسو ته د دې حفظ اسانه اوسي. نو راځو ګرانو زده کوونکو سورت قدر ته. سورت قدر کې بعضي عجیبه واقعات دي، د هغه نه به لنډه زه تاسو ته دا وایم چې د قدر معنا چه ده، او یا انا انزلناه فی لیلة القدر. لیلة القدر هغه شپه ده چې په دې کې قرآن کریم ټول د لوح محفوظ څخه د دنیا اسمان ته نازل شوی، او بیا هم دارنګې دغه دنیا ته حسب ضرورت را نازل شوی په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې د جبرائیل امین په واسطه. او په دې کې یو شپه ده چې لیلة القدر ورته وایي، په اخرو لسو شپو د رمضان المبارک کې ده، چې دغه شپې عبادت د زر میاشتو نه چې ده بهتره ده. نو په یاد مو اوسه ګرانو شاګردانو چې د قدر شپه عبادت د څو میاشتو نه زیات بهتره ده؟ د زر میاشتو نه. نو اوس راځو سورت قدر ته ګرانو زده کوونکو، چې سورت قدر موږ او تاسو په اتم لوست کې وایو. په اتم لوست کې سورت قدر موږ او تاسو وینو ګرانو زده کوونکو چې دلته به موږ او تاسو تر شهر
دریم آیات پوری نن وایو او بیا به سبا مخې ته ځو. نو راځو ګرانو زده کوونکو دې سورتې قدر لیکل او د هغه د لیکلو سره آشنایي او د هغه د صحیح او سالم تلفظ سره. ګرانو زده کوونکو ان دلته چیرې ده؟ نون مشدد ده ګرانو زده کوونکو. نون مشدد باندې چې دغه حمزه د الف په شکل ده یو ځای کوو د دوه حرکتو په اندازه پیچې کو ګرانو زده کوونکو. دې باندې غو نه کوو. د هغه څخه وروسته بیا مد منفصل ده. انا انزلناه انا انزلناه في ليلة القدر في ليلة القدر في ليلة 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 القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر. أحكام په نون باندې غنه دوه حرکته، مد منفصل څلور حرکته، انزلنا اخفاء دوه حرکته. وها ته به کوشش کوو چې اشبارانه پکې ونیشي. هو هو انزلناه فی یا مده لیله یا لین تل قدر لام قمری قاف دکه دال باندې قلقره را دی وقف لوجنا ساکنه ویو. نو سره رقم ادا کوو را سره ادا کوي. انا انزلناه فی لیلة القدر. تکرار کړئ. انا انزلناه فی لیلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر. ورقصي آيات ويقرأ زكاونكو وما أدراك وما أدراك من نوروس ألف ألف نوروس حمزة حمزة تلي ألف بشكل لا وما أدراك وما أدراك تلتا مد منفصل سلور حركة أد أد شكو قلقلا حرف دال حروف تشي سخدا دي حروف قلقلا سخدا يعني حروف قلقلا بينزي حروف دي قلقلي دي حروف سخدا. راك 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 ويو دكا دران ورسالف هم دك ويو. وما أدراك ما ليلة ما ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. دلتا ما ألف مددة يا لين دا تا دي لام سرطلو لام قمري ويو قاف دك ويو دال بان قلقل كو أو را دك ويو بحالة دي وقف كي اجتماع ساكنين دو ساكنة بكي يوزيشي دي وقل دي وقف لوجينا. نصر رقمي ويو راسل تكرار كي وما أدراك ما ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر تكرار كي وما أدراك ما ليلة القدر ورقصي آية تزول ليلة القدر خير ليلة القدر
ليلة القدر ليلة القدر ليلة القدر خير من ليلة القدر خير من ليلة القدر خير من ألف من ألف شهر ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة تا يا كما يادا يا إليندا تل لام كم لاندا لام قمريدا قادر قادر قاف دك تالباني قلقلة را باركة خا دك يا إلين روم را دك دو بيخونا دي ممسرا إدغام أو بميم مشدد كي دو حركة غنى من إزهار ألف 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 شهر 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 أهلت دي وقف كي دوا ساكنين يو جيشي ويدي جيشتماع ساكنين ورتوين دلتبع رادا كويو شهر شهر نقرانو زكاونكو نادري آيات من غوتاسو دي سورة قدر أولي وسي زيوز الوائم أو راس رأي تكرار كي إن إنا أنزلناه في ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة القدر خير من ألف شهر ليلة القدر خير من ألف شهر زي تكراكم شاكردان وايم راتا متوجي وسي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر جران زكاونكو داوز من وساسو نناي دارس وخدايم اسبارم ومن الله توفيق